ته د غلط کار غلط انجام چې څنګه په کالج کې عزتمنو خلک د جینۍ سره په غلط کار باندې ونیول شو، عزتمنو خلک هم ووجل شو او جینۍ ووجل شوه. عزتمنو، زموږ د دې ویډیو مقصد عمده ده چې هېڅکله غلط کارونه مه کوئ. که هر کله چې څوک داسې غلط کارونه کوي، باید چې دوی ته دې غټه نه سخته نه سخته سزا ورکړل شي. لازم نه وایه چې دوی ته کومه سزا ورکړل شوې ده. ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. انسا دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګي نه وکړم. په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وایي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خواږه سره د ټلۍ نشان وښایئ چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزتمنه وایه ستاسو دا ته ظلمونه کېږي چې تېره ورځ عزتمنه څنګه د کالج کې د هلک او جینۍ سره شوي دي. عزتمنو، کالج کې په هلک باندې جینۍ مینه وه، جینۍ په هلک باندې مینه، دواړو خپلو کې ډېر مینه محبت و چې دغه جینۍ ولګېده او خلک ته ویلې کو تا زما سره د زنه مینه محبت وي، نو راځه چې دلته په ډاګه باندې غلط کار وکړو. نو مینه والو، خلک هم دې ته ونه کتل چې یعنې دا په اسلام کې حرام دی، په اسلام کې داسې کارونه نشته ده چې نو څوک داسې غلط کار باندې ګیر شي نو اسلام هغوی ته څه سزا ورکوي. اسلام هغوی ته سنسارول ورکوي، پرېنو په ورو ورو کارونو باندې به یې اولي. مینه والو، چې دغه شانتې عزتمنو په کالج کې په غلط کار باندې ګیر شول، نو مینه والو د کالج کسان ټول راولګېدل، جینۍ ووهله او هلک یې ووهلو. چې په وهلو وهلو باندې عزتمنو دوانۍ ووچې، نو مینه والو داسې د غلط کار غلط انجام همدغه شانتې وي. که چېرې دای نه وي وجله، نو په دغه کالج کې کېدای شي سړی هم بې غلط کار نه کېدل. نو اوس عزتمنو، چې ښایي یو کس چې داسې غلط کارونه کوي، نو هغوی به هم شي چې اوس توبه ایستي چې دغه دواړه مرګونه چې نو وایي. زموږ د دې ویډیو مقصد عمده دی چې تاسې غلط کارونه هېڅکله مه کوئ. مه داسې د جنکو په چالونو کې ګیرېږئ. خدا مکه الله مکه، دغه شانتې بې دردۍ سره به قتل به شي، بیا به په سرو سترګو باندې مم مور او پلار به م جاړي، بیا به ولس په ګوتو باندې نه وځي. مینه وایي، زموږ د سره تر نن ورځې معلومات د تیزې پورې د نوي معلوماتو په اړه د سره زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خواږه سره د ټلۍ نشان وښایئ چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر وایي.